قرآن اللہ پاک دلائل توحید ذکر کرو پدی کم اللہ پاک سے ذکر کیا لگا دلائل توحید ذکر کی بدیع السماوات دا بدیع معنی میں مخ کتاب سے تکڑے وا بے و رہا بے مادی او بی مدی پیدا کون کی دا اسمانون دی والارض او دزمو کدے الخالق من غیر مثال سابق صابونی وی بدیع چا دی ویری کی الخالق من غیر مثال سابق چمخ کی سے نمونے نوی نبی مثل پیدا کون کی دا اسمانون او دزمو کدے ان یکون له سنگ بشید اللہ دا پار ولد ولم تکن صاحبہ حال دا دی چنشت دے اللہ دا پار صاحبۃ الملکری موقوف بغیر دا موقوف رہے نہ نشرات لے وخلق کل شیء دق اللہ پاک پیدا کڑی دی ہر چیز لرا خدا اللہ پاک پر سبحان علیم دی ذالکم ذالکم معنی بس کو مبچی دغ صفتن والا اللہ دے چرب دستاسو دے نشت دے معبود مگر دغ یو اللہ دے خالق دے دہر سیزو فعبدوہو نو دے دقا اللہ دے کم دے عبادت کوے وہو علا کل شیء وکیل اور دقا اللہ پاک پا ہر سیز بات دے سرے دا وکیل دے دا وکیل مانا سا دا کارساز دے سنگ ذات دے لا تدرکو الابصار احاطن شکولی دے دقا اللہ پاک الابصار سترگی دے کافران یا سترگی دے دنیا دے مسلمانانو پا دنیا کی مسلمانان دا اللہ پاک ادراک نہیں شکول وہ یدرک الابصار اور دق اللہ پاک دی ادراک کے الابصار دا نظرون یعنی جکم خاون دا نظرون دی ادراک چاہتے بھی لکھی کہ روح المانی وی الوصول الی غایتہ والاحاطت بہ الوصول الی غایتہ دیو سیز انتہا ترسیدل والاحاطۃ بہ او احاطہ کل پیوسیز بات دے والاحاطۃ بہ احاطہ کل پیوسیز بات منگویو کنا شرقائد کے منگوی لی ادراک چاہتے ویر کی ویدا چی کم دے احاطہ کل دی دمرئی پا تمام جوانی بو بات دے احاطہ دمرئی دا پا تمام جوانی بو بات دا اللہ رؤیت بکی گئے کو بنی کی معتزلہ وی جناح دا اللہ رؤیت پا دنیا کی بھی ناممکن او آخرت کی بھی ناممکن وی والے لگا ویزے کا جدلی دو دا پار شرائط رمبے شدہ دے چسو کی نہیں دا پا جہد کی بھی پا مکان کی بھی اللہ دا جہد نم پاک دے اللہ پاک او دا مکان نم پاک دے بلا دا چھتو سو کی نہیں اب اتا تا مخامخ درے مدا چھے او مسافت دوی پا میز دلی دون کی کی او پا میز دا آغا چاہ کی چھتو آغاوی نہیں نہ بڑیر نزدی وی نہ بڑیر لری وی دیر نزدی تاسو کرے دا سیدا پر مجید دستور کو بالکل جیسے محامہ نہیں دے پوز سره او جنگ ہے بیا پینے پیگی بیا انسان پټو باندې نه پیگی نہ لا فی غایت القرب ولا فی غایت البعد نہ په انتہی قرب کې نه په انتہی سره ډیر لری وی بیا اندر تاسو نخ کار نو موږ ولدا کې جواب ورکو چې تا دې خدای خوشاله کی دا کم شرایط چې تاسو ذکر کړل او تاسو چې دا شرایط په الله پاک کې نشته ځکه چې الله پاک فرمایي ونحن اقرب الیه من حبل الورید او بل طرف ته کوم دی الله پاک د جهاد په مکان نم سه دی دا چې کوم دی پاک دی موږ ورته وي دا شروط عادیه دي لازمان دي دا شروط څه دي دا نه چې دا شرایط بینو الله ولې دي کیږي کدا شرایط دي نو بیا بسيزه نه لیدلی کیږي تاسو فکر دی کنه اوس راځه ته فکر کوا دا مګه چې دا په تور شپه کې په تور تم کې پښو وینو کو نه ویني ها ویني کړه فکر هم دی کنه نو ګوره شرایط خو نشته دی او ویني ته کتوره تیار ده دا شان چې بچا باندې پیریان نه شو هغه دا پیریان ویني کو نه چې بچا نه است هغه ادراک کوي کنه مونږ تاسو نه وی فکر هم دی کو نه چې بچا نه است هغه دا باقاعده احساس کی دا غي ویني او مونږ یې نه وی نو دا یو شرایط هم پکې نشته دی اته نه پکم جهت کړي اته نه پکم مکان کړي رسول الله مبارک په حضرت جبرئیل علیہ الصلوۃ والسلام لیدو کو نه اوس دغه شرایط پکشته جبرئیل علیہ الصلوۃ والسلام پکم جهت کې رسول الله مبارک نه پکم مکان کې تاسو یې لیکو لیدون کې تب مخامخ وي ا مخامخ کو مخامخ په کارې جنور صحابه هم لیدو کنه کله کله سر کو نه دا شروط کوم شروط دي دا چې کوم دی عادیه دي دا سنی دی الکه دا چې کوم دی لازمه نه دي په دې خبر باندې ورسېږي بس یو خبر باندې ځان پی کې په دې اشکال لري چې رسول الله مبارک فرمایي جتا سو بيدا سی وینې کما ترون القمر ليله البدر لکه څنګه جتا سو وینې یا د سوال لسم شپې سپوږ می وینې کنه دا سی به وینې تاسو دلته فکر کوي ها دلته تاسو ګوره تشبیه د ادنا خلق د چا سره ورکی
دا اعلی سره دلته دا اعلی تشبیه راغلی د چا سره لکه پیښه پیکو نه دا اعلی تشبیه چا سره ورکړي حالانکه خلق دا ادنا تشبیه چا سره ورکړي نو دا غي جواب بیا ساته چې دا تشبیه د اشهر د غیر اشهر سره دا تشبیه د چا د غیر اشهر د اشهر سره دا الله لدل مشهور ندی او د سپوږمۍ لیدل دا مشهور دی ارسو کې ویني ماشوم ویني غټ ویني نو تشبیه رسول الله مبارک د غیر اشهر د چا سره ورکړه دا چې کوم دی د اشهر سره ورکړه په دې باندې مو رسیدې او راځي بل خبر بنیادی چې کوم دی غدا دی چې د جهاد والا رؤیت دا به معل جهاد وي او د بلا جهاد والا رؤیت دا به بلا جهاد وي چې کوم مکان کې وي نو دا غ جهاد دا غ رؤیت به معل مکان وي چې کوم په جهاد کې وي دا غ رؤیت به مال جهت وی او الله پاک د سن پاک دی د جهت نه پاک دی د مکان نه پاک دی نو د درو یت به بغیر د جهت نه کیږي او بغیر د چانه نه کیږي بغیر د مکان نه الله پاک پر قادر دی کنه نه دی قادر او بل خبر ادا دی چې راځي الله پاک ادراک نه فکر دی لا تدرکه الابصار تاسو ادراک نشه کولی نو ادراک چاته ویل کی د مرئی په تمام جوانب احاطه کولو نو ممکن شو موږ نشو کولی زمون خبر په ادرا کې ده کو پر رؤیت کې ده چې رؤیت به د باری تعالی کو او دلته نه پیده چا ده دلته خو نه پیده ادراک تا نه ادراک خو موږ نشو کولی خو موږ هم منو موږ خو ادراک نه اثبات د ادراک نه کو اثبات د چا کو دا چې کوم دي د رؤیت کو پاتې شو دا خبره دی خو ماته ګوره چې په دنیا کې د الله رؤیت عقلن ممکن دی او که نه نو ما درته غوره زم ویلو چې رؤیت د باری تعالی په دنیا کې دا عقلن څه دی خو محال دی سو عادتن محال دی کو رؤیت باری تعالی عقلا ممکن نه وي نبی ابو موسی علیہ الصلوۃ والسلام د رؤیت مطالبه نه کوله د الله پاک ځکه چې د محال سي سکس نه کوي دا چې کوم دی مطالبه نه کوي دا مطالبه دلیل د دې چې د رؤیت باری تعالی په دنیا کې څه دی ممکن دی او الله پاک ورته فرمایي چې ممکن دی خو د عادت په اعتبار سره څه دی محال دی خو د سترګو کې مال هغه طاقت نه دی کې خو د جدا سترګې په هغه طاقت باندې دا چې کوم دی ما وی د دې وجه نه الله پاک موسی علیه الصلاۃ والسلام ته دا ویلي دي چې لن ترانی ته ما نشي لیدې دی ورته نه دی ویلي چې لن اورا زه د سر نه لیدلې کې دی نشم دی ورته نه دی ویلي لن ترانی ویلي ته ما نشي لیدې په دې مسله باندې ورسېدې او بل خبر دا ده مظهری لیکلی دی وی الله پاک هر سره هر چا سره چې معامله کوي داغه د ګمان موافقه نو زمونږ ګمان او عقیده دا چې د الله رؤیت به کونه یو ته الله پاک سره نصیب کوي او د معتزله ګمان دا چې د الله رؤیت په خیرت کې نه کیږي نو دا به تر الله پاک سره ساتي دا چې کوم دی محروم ساتي راځي ګوره ورته لطیف تا ګوره او هو اللطیف دغه الله پاک سره بچي دا باریک بین دی د دې وجنه په دنیا کې سوک نشیلی دی او الخبیر خبردار دی نه ارسو کوي نه او بل خبر دا چې په الابصار کې د دنیا خبرې دي کنه الابصار کې الف لام د استغراق ته پاره نه دي بلکې الف لام د عهد د پاره دي او مراتب معهود کافران دي د کافر سترګې معنی شلی دي یا په دنیا کې چېستا د دنیا کې مسترګې دي دغه د دنیا سترګې په دنیا کې نشلی دی قد جاءکم بصائر من ربکم فتقی سر راغلی تاسو ته بصائر من ربکم دلائل د زیرکتیا د بصائر معنی مې سوکړیا دلائل د زیرکتیا ځکه البصائر جمع د بصیرتون دا وهي للقلب او بصیرت د قلب د پاره وی کل بصور للعين لکه څنګه چې بصور د سترګو د پاره بصیرت د زړه د پاره او بصور د عين د پاره روح المانی وی روح المانی وی ګوره ورته ست فکر کاوه فمن ابصر فلنفسه فمن ابصر الحق بتلك البصائر نو چا چې حق ولیدو به تلک البصائر دغه دړ په سترګو باندې و امن به او ایمان رول په دې حق باندې فلی نفسه نو د خپل ځان لپاره ابصر دړ په سترګو باندې لیدل کړو فلی نفسه ابصر دې کو قتل کې نو د ځان لپاره کین فائدې دته دا فمن ابصر چا چې بصیرت حاصل کو فلی نفسه نو دا به وی د پاره دا نفس دد و من عمیا فعليها و من عمیا او سو چړون پات شو لم يبصر الحق حق ته اون قتل بصیرت حاصل نک فعليها فعليها وبالها نو په دې نه پس باندې با وبال د دې لاندې دوی و ما انا علیکم بحفیظ نه مزه پتا سو باندې بحفیظ لاعمالکم واقوالکم نگران د اعمال او دستاسو د اقوال او دستاسو وکذالک نصرف الایات وليقول درست دازه لغون نگران نو فکر ورته کی ها وکذالک تولیک
مثل ذلک التصریف پر مثل ددی گرزولو اڑولو نصرف الآیات منگ نبین الآیات بار بار بیانو الآیات ایتون بیانو لیا تبرو بور سر لگے ہاں ددی د پار د ایتون بار بار بیانو لیا تبرو چدا خلق عبرت قبول کی تصرف چاہتے ویری کی نصرف التصریف نقل شی من حال الى حالنا تصریف چاہتے ویری کی نقل دشی دی دیو حالت نہ بل حالت تصفت تفاصیل لکھ دی ولی قولو او انجام بداوی ولی قولو کی لیا تبرو چدا خلق عبرت قبول واخلی ولی قولو او انجام بداوی دا علام للعاقبت چی اوئی دا خلق یا دا کافران بوئی درستا درستا من غیر کا تاز دکڑا کڑے دا من غیر کا دخپل غیرنا درستا درس یدرسو دراستن لستل تا لستل کڑی دی اور روح المانی ہوئی درستا تعلمتا تاز دکڑا کڑے دا غیر کا دخپل غیر من غیر کا دخپل غیرنا ولی نبین فکرم دیو کنا نو اللہ پاک فرمائی منگ دا ایتون بار بار بیانو چی دا خلق عبرت قبول کی خو انجام بیداوی چی دقا کافران عبرت نہ قبولی بلکہ الٹا طرف تا خبر آڑی دیوئی ویچ اے پیغمبرا تو خو امی نو تاج کم دے درست از دکڑا کڑی دا دا چانا من غیر کد خپل غیرنا یا کتب المازیین دا پخوانو کتابونو نے دیز دکڑا کڑی ولی نبینہو او چی منگ بیان کو دا قرآن لقوم یعلمون بار بار بیانو دا ایتونه دا صد پارا ولنبینهو چی مونگ بیان کو دا قرآن کریم لقوم یعلمون دا قوم دا پارا جاگا پویگی پا قرآن شریف بانده اتبع ما اوحی الیک من ربک تابیداری کا ودا اغا قرآن چی وحی کا ولی کی تا من ربک لجانب دا رب دستانا لا الہ الا ہو دا اغا وحی جی تا تا کی گی اغا وحی صدا دا بیان دا ما اوحیه دی چی نشت دی معبود الا ہوا مگر دقیو اللہ پاک دی و اعرض عن المشرکین مخ اگردو دا مشرکانونا یعنی لا تلتفت الیہم توجہ مور کو دویتا ومزی فی دعوت کا او جاری اسے گا پخپل دعوت کی مخ کیزا پخپل دعوت کی ولو شاء اللہ کو اللہ غوتوی ایمانہم ایمان ددوی یا عدم اشراکیم شرک نکول ددوی نما اشرکو ندوی با شرک نو کڑے بکرم دیو کنا نمخ کی بسو سر وی ولیکن حق القول منہو لیکن ثابت دا وینا دا اللہ نا اگا وینا ثابت دا اللہ دا رخ نسا دا لأم لأن جہنم من الجنت والناس اجمعین اگا دا دا چیزا با جہنم ڈکو مخا پا دے خلق بے ڈکو میا نزک ولو شا اللہ کو اللہ دا دوی ایمان ارادہ کڑی وا نو دی با شرک نو کڑی و بل طرف دا اللہ پا گویلی دی ہاں چیزا با جہنم پا دوی باندی ڈکو ما نزک اللہ پاک دوی دی ایمان ارادہ نہ دکڑے وما جعلنا کالیم حفیظا منگا تنی گرزول علیہم توری کے علی اعمالیم پا اعمال دوی میں تنی گرزول حفیظا نگران وما انت علیہم اونیتا علیہم علی جزائیم پا بدلی دوی باندی بی وکیل تجکم دی زموار نی صحابہ کرام رو لگے دن اتانو تے کنزل شورو کرل نکاپرانو اللہ تے کنزل شورو کرل اللہ پاک منہ کئی فکرم دیو کنا کنزل کول ځان لچیز دی او د یو سیز نقائص بیانول دا کول ځان لچیز دی ها نو الله پاک کنزلی بوتانو ته نه وکړي الله پاک د بوتانو سره بیانې دا چې کوم دي نقائص نقصانات او کمی بیانې نو کنزل کول او ځان لچیز دی او د یو سیز کمزورې مخې ترا وستل نقائص او معایب بیانول ځان لچیز دی دا یو منه دا بل منه نه دی ولا تصبوا الذين يدعون من دون الله اور از واست فکر کوا ها ولا تصبوا الذين الله پاک فرمائے بدر دمو ہے ها الذين اغبطان ہوتا يدعون چی دی بلی د اللہ نہ الا الاوا فيصب الله ورن دی و کنزل کی اللہ پاک تعدوان دوجد تجاوز نہ عدوان دوجد تجاوز نہ دوجد دشمنی نہ تجاوزن عن الحق روح المانی وی بغیر علم اور دی چی دا کنزل کی نو بغیر د کوئی نہ على جهاله بالله دی بدا کنزل کی على جهاله بالله دا جہالت دا وجنہ دوی جاہل دی پا اللہ پاک باندے دا اللہ پا ذات و پا صفاتو باندے جاہل دی مظہری ہوئی زمان پا دے خبر باندے اور اسے دیکھو نا باس نگور دا دیزینا دو مسئلے را معلومی شوئی یو مسئلہ دیر بنیادی مسئلہ دا اگر دا بیان قرآن کے ذرتانی سے بوئی مباح کار دے سا کار دے لکا خدا غستا مباح کار دا حرام کار سبب جوڑی گی بیا بدا مباح پرے دے کنزل کل بود تدا سی دیا مباح کار دے خو لیکن دا سبب دا چا گرزی دا حرام کار چاہ بیا اللہ تسکیا کنزل کئی
نو مباح کار چکل سبب دچا گرزی د حرام کار نبی ببی دا مباح پر دی د مباح پر خودل پتا باندې سی دی دا جکم دی لازم دی. یو مسئلہ دار نقل کړه دا. او بل مسئلہ بیا دار نقل کړه دی ها البتہ یو کار یو عمل واجب دی یا مطلوب دی عند الشرع. انی دی دویم ټکی ته فکر کوي مطلوب دی شریعت ته مطلوب دی نو کو داغی پکول باندې سم فاسد مرتب کیږي مرتب کیږي دی کنه خپل واجب عمل بن پر دی فکر اندے کو نا تس کیا لگایا واجب عمل ادا کے واجب عمل او اگر واجب عمل جتا ادا کے نصب مرتب کی گی سم فاسد پہ مرتب کی گی مفاسد پہ مرتب کی گی شل پہ دی مرتب کی گی خطب آن دا خپل واجب بن پر دی دا من خبر پس کی اکڑایا پا مباح کار کی اکڑا پس کیا لگا دا پا مباح کار کی کذالک زینا لکل امت عملهم فکر مرغے کو نا دی وجنا ہدایت القرآن والا ادا شان خالص سیف اللہ رحمانی سے وہ عظیم نکلی دی چہ دا مختلف و مذاہب و دا کم مقدس شخصیات تھی دا نور مذاہب و جکم سے دیا لکا مقدس شخصیات تھی نہ معلومی کہ دی آیتون دا چہ دا غی بے احترامی ہم تنکے دا غی بسنکے ولی کو تدا غی بے احترامی کے آغا بیستا دا نکان و خلق سکے بے احترامی با کئی فکرم دیو کنا نو دا مثلا دا کمی نوری ڈلی دی غلطی گڑی وڈی ڈلی دی نہ داغی مشرانہ تو کنزلی نہ کہ تج داغی کر مشرانہ تو سکے کنزلی کے یا خو امن بربادی کی بل دا ابستا مشرانہ تو سکے نہ اوی تا کنزلی کل دا واجب دا فرض دی ہاں زما پد خبر با نرس ہے کنا نہ چکل مباح کار سبب دا چا جوڑی گی دا حرام ہو نو تا دے خدے خوشالی کی بیا بدا مباح پر دی کذالک زینا لکل امت عملہم کذالک کما زینا ها اولائی ما هم علیہ لیکن سنگم چی خشتکڑی دی ها اولائی دے کا پیرانو تا ما اغبت اعمال هم علیہ چی دوی پاغی باندی دی اللہ خالق دا زینت تے او شیطان موسوس دا زینت تے کذالک زینا نتقشن منگ خشتکڑی دی لکل امت ہر ڈلتا عملهم عمل داغی من الخیر و شر ثم الی ربهم مرجعهم او بیا الی ربهم رب دا دوی تا مرجعهم واپس گرزی دل دا دوی دی ادق اللہ پاک والا خبر ور کی بما کانو یعملون پاک کارون بانی چی دوی کی و اقسم باللہ جہد ایمانہم اور آزا و اقسم باللہ جہد ایمانہم او دوی قسمون خوڑلی دی باللہ پا اللہ پاک باندی جہد ایمانہم پورا قسمون خوڑلو دی مطالبہ کڑے ودے کافران چی دا صفا گنڈے دا مروحا گنڈے دا ملے دا سروکا جا اللہ پاک دا غی پرت کی فرمائی دوی قسمون خوڑلی دی باللہ پا اللہ پاک باندی جہد ایمانہم او مضبوط قسمون خوڑل دا جہد ایمانہم دا مفعول مطلق دی خو من غیر لفظ الفعل مفعول مطلق دے من غیر لفظه فکرم دیو کنا قسمونه خوڑل دی پس لئن جاءتم آیت قریشی دوی ته آیت فرمایش معجزہ لئمنن نہ ما خبر دوی ایمان سا روڑی بها بدق فرمایش معجزہ بان قل تو ورتو اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام انما الایات عند اللہ یقینا الایات معجزہ عند اللہ پنس دا اللہ پاک دی سو مطلب دے پنیز دا اللہ پاک دی مطلب یو لیکن مظہری ہوئی فی قدرتی ہی تعالی دا دا خدا پا قدرت کی دی وما یشعرکم مانا بیان القرآن کی پہاشی باندے دا بیزاوی نرا نقل کرے دا وما یشعرکم وما یدرککم تاسو تسب پتا دا یا معشر المسلمین ایڈل دا مسلمانان انہا دق نہا اذا جاءت کلچ راشی نو لا یؤمنون بیاہم دی ایمان نروڑی او لگے دا کون لگے دا قلت ورتوے انما الآیاتو معجزے عند اللہ فرمائشی معجزے پنیز دا اللہ پاک دی آن دا ولی پہ اختیار کی کرامت نشتا دا نبی پہ اختیار کسی نشتا وما یشعرکم آن وما یدرککم تاسو تا سپتا دا انہا دق آیات معجزات اذا جاءت ان قرآن شی نو لا یؤمنون نو دوی ایمان نروڑی دویم دسیو لگوا وما یشعرکم یعنی انتم لا تدرونا تاسو تا پتہ نہیں لگی وما یشعرکم ان تاسو تا سے علم دے یعنی انتم لا تدرونا تاسو تا علم نشتا دے بل انا اعلمو بلکہ زب ہوئے گما اللہ وی پس بانی انہا اذا جاءت لا یؤمنون کدق پرمائش موجز رام شی
د سپا دا غر دی دا غونډه دا وته د سرو کوم لا یمنون بیا هم ایمان نه روړي. ولې نه روړي؟ وجه الله پاک ذکر بیانې و نقلب وزکا چې مونږ اړولی دي افئدتهم زړونه د دوی ان الحق د حق نه و ابصارهم او سترګې د دوی د حق د کتلو نه کما لم یؤمنو به لکه څنګه چې دوی ایمان نه دی روړي به بی آیت پدقه آیت باندې یا پدقه قرآن کریم باندې اول مرتن پړم بزل باندې ایمان نه روړ نه دی روړي نو پدیم ظلم پی ایمان نروڑی د دے علم تا تنشت دے اللہ وی دے علم مات دے یا لکا پیش ہے بیکو نا او یا کما کی دا کما پا مانا دا چاس را دے لما لم یعلمو لکا سنگا چی دوی لم یؤمنو لکا سنگا چی دوی ایمان ندروڑی بیہی پا دے پیغمبر بیہی پا دے آیت بیہی پا دے قرآن واضح دا دے آیت سر لگی دا موجز سر اول مرتین پی کرم دے کنا شک دا قمر یولی دا کنا ایمان روڑو نو دوباره ورته ولی خیمه یا لکه پی نه شبه سپوږمې ولیده چې دوه ټوکړې شوه یا او دې تا نه بیا دا مطالبه کې چوزلې راته آ بیا دوه ټوکړې کیا نو دی اول پی ایمان روړ چې اول پی ایمان نه دی روړي په دویم ځل هم پیسه نه روړي و نظرهم مونږ پریږدو و نظرهم مونږ پریږدو دوی لرا فی طغیانهم په سرکشۍ د دوی کې راځه نظرهم کې دا هم زمیر دی دا ذوالحال دی یا مهون تنه حال دی په دې حال کې چې دوی به دړ په سترګو باندې ړاندې وي یا مهون یا ترددون متحیرینا دوی به متردد وي او دوی به چې کم دی حیران وي ولو اننا نزلنا الی